السلام علیکم مینوال امید لرم چې ټول برور جوړ به وي. نازی اکبر یو ځل بیا د اویز د قاتلانو په باره کې څه ویلي دي؟ هغه نازی اکبر ویلي چې دا قاتلان دې سړیان په چوک کې پانسي کړل شي او عدالت ته دې پیش نه کړل شي. مینوالو زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګوره چې څه ویلي دي، نو ویډیو سکیپ نه کوئ. یوه معلومات تاسو ته در ورسیږي، د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګینه کوم تاسو که چېرې زموږ په دې نیوز کلیک چینل کې نوي وي او چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهربانی وکړئ زموږ هم دا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټلې نشان ووهئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. مینوالو، نازی اکبر د لندن نه یو ځل بیا د اویز د قاتلانو په حق کې اواز اوچت کړی دی او ویې دي چې دا قاتلان دي یعنې عدالت ته پیش نه کړل شي، ځکه چې دې قاتلانو د ګل غوندې خلک وژلی دي. دکه یوه خبره کوي چې سړیان دي دا قاتلان په چوک کې پانسي کړل شي، خو دا د رښتینو قاتلان وي دا اویز، ځکه چې یو څو ورځې مخکې د اویز د قاتلانو مور او پلار قرآن مجید اغوستی او په قرآن مجید باندې لاس ایښی او ویلي یعنې زموږ دا زامن بې ګناه دي، دا درې واڼه چې دي نو د پولیسو په وهلو او په ټکولو باندې دوی دغه جرم منلی دي، او که داسې وي نو بیا دې پرېښودلی شي، ځکه چې ظلم دې نه کوي ورسره. او که د رښتینو قاتلان وي او دوی رښتینو اویز قتل کړی وي، نو بیا دې دوی سره هم دا دي د چارسدي په چوک کې دې ازباران کړی شي او پانسي دې ورکړل شي. لکه مینوالو چې نازی اکبر هم وایي چې زه یوه پښتنه یم، ما سره هم همدغه شانتي کېدل، خو چېرې دا ملزمان پرېښودلی شول او دوی ته سزا ورنه کړل شوه، نو سبا نور کسان هم همدغه شانتي په ډاډ باندې مړي کولی شي او سړی هم کسانو سره غلط کارونه کولی شي، د هغې نه بعد بیا قتل کېدلی هم شي. خو مینوالو، موږ نازی اکبر سره دې خبرې ته په شا باندې ولاړ د دکې د وجې نه، یعنې تا د حق اواز دې اوچت کړی دی او د حق اواز سره موږ چا په شا باندې ولاړ یو، ځکه عزتمنو چې نازی اکبر د پښتو مشهوره اداکاره ده، د پښتو په اصولو هر یو شي باندې ښه پوهېږي او ویلي دي چې دا سړیان دې دا قاتلان پانسي کړی شي، په دوی باندې الټو څه اکشن وانغسته دي، بس سړیان دې پانسي کړم. ستاسو د دوی په هره باندې نه څه خیر دی، حتما نه څه خپل رای لاندې په کامنټ کې شریکه کړئ او زموږ د عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې پورې څه زموږ د نوي معلومات دپاره د څه زموږ نیوز کلیک چینل د څه سبسکرایب کړئ، خوا کې استاد کړئ نشان وخه چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.